اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ په دې ویډیو کې به زده کړو چې څنګه موږ کولی سو د چاټ جی پی ټي له لارې نه معلومات بل فارماټ ته واړو یا چاټ جی پی ټي ته یو معلومات ورکړو او چاټ جی پی ټي د هغې فارماټ چینج کړي او موږ ته یې راکړي. نو راځه چې دا درس شروع کړو. نو زه په چاټ جی پی ټي کې ما سره دغه معلومات دي. نو زه غواړم د دغې فارماټ بل لکه تغییر غوندې کړم. نو زه به راسو دلته به دغه متن را کاپي کړو. دا مو سره کاپي کړو. نو موږ به راسو چاټ جی پی ټي ته. په دغه ځای کې به ورته وایو turn this text یا دغه prompt to point information. نو هماغه prompt به دلته کې پیسټ کړو. نو موږ سینټر وښو د دغې هغسې دا فارماټ به پوینټس ته تغییر کړي. نو که چېرې تاسې ګوره پوینټس دغه ته تغییر کړي. او لکه مثالا کولی سئ present the same information. نو دلته کې ورته ویلی سئ now present the same information as tables. نو تاسو وکړئ اوس به د دغه بولټس فارمټس ته ټیبل ته تغییر کړي. نو تاسو راسئ ګوره موږ په ټیبل کې اوس موږ ته ښایي. ګوره دا ټیبل ته واړو. دا همدغه هغه څه ده موږ د دغې کوم متن صیغه جي نه هم راکاپي کړو. موږ فارماټ یې موږ ته تغییر کړو. اول موږ چې دا پوینټس ته واړو بیا پوینټس نه موږ ټیبل ته واړو. ډېره مننه دا و د نن ورځې درس. هیله کوم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي او دا ویډیو له ملګرو سره مو هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ترې ګټه او فایده واخلي. او که چیرې تاسې زموږ چینل ته نوي یاست نو لایک او سبسکرایب کړئ تر څو د نورې ویډیوګانې هم درڅخه پاتې نسي. والسلام.